بسم الله الرحمن الرحیم. نن که خیری د کینګډم پلانټي د چپټر نه اخرنی ټاپک وکړو ان شاء الله، او د اخري ټاپک نوم دی Benefits of Angiosperms for Human. مونږه د بوټو کلاسیفیکیشن کړو او د بوټو کلاسیفیکیشن موږ اخرنی انجیوسپرم ویلو. او انجیوسپرم هغه بوټو ته وایي چې په هغو کې چې کوم سیډ دی هغه سیډ انسایډ د فروټ جوړېږي. نو چې کوم بوټي فروټ جوړوي او په هغو فروټو کې سیډ دننه جوړېږي، د دغه بوټو د انسان لپاره څه فایدې دي، د دې باره کې به نن انشاءالله په دې ټاپک کې سرسري خبره کوو. ګوره د انجیوسپرم چې کوم بوټي دي، انجیوسپرم بوټي مقصد دا زموږ یو بوټي دی او دا بوټي مطلب ګل نیسي او بیا مطلب فروټ پکې جوړېږي. زه به داسې شارټ نوټ کړم. د دې بوټو د انسان، لکه دا انسان دی، ټیک ده، د دې بوټو نه انسان ته څه فایدې دي. ګورئ، یو ته خوراک د دې نه میلاویږي، فایبر هم ته میلاویږي. وروسته پاره یو خبره کوو، آیل، اکسیجن، CO2، اوټ، لرګی، ډیز، رنګونه، میډیسن او دوانې. دا خو ما یو څو شارټ شي نه ویل، نور چې الله پاک په دنیا کې سم پیدا کړلی ټول د انسان د فایدې لپاره پیدا کیږي. نو داسې خو د FSc په لیول باندې موږ هایر سټډي نشو کولی، خو دا جست تاسو د امتحان لپاره یو څو شیونه ما لیکلي، دا ځان سره نوټ کړئ. نو ګوره فوډ برک مطلب ویټ، غنم، د غنمو روټۍ چې تاسو خورئ دا تاسو د انجیوسپرم نه میلاوي، کلیر کټ خبره ده. دین علاوه رایس، اوریجې هم موږ ته د انجیوسپرم بوټو نه میلاویږي. کارن، مکۍ، لیګیومز کې بیا مختلف بین، فی نټس او سویابین، لکه لوبیاګان، مونګفلي یا سویابین وغیره، دا ټول شیونه موږ ته د انجیوسپرم نه میلاویږي. دا ټول خوراکونه دي، دا یې زموږ خوراک استعمالو. دین علاوه ډیفرنٹ فروټس، ته چې کله دکان ته ورشي ته مختلف فروټ ویني، نو ته ګوره چې دا چا جوړ کړي، هغه په انجیوسپرم بوټو جوړ کړي. نو ته مختلف فروټ وړی شي، نو دا موږ ته د انجیوسپرم نه میلاوي. ویجیټیبلز، ته څومره سبزیانې چې په دکان کې اخلي کور ته راوړې پخې، دا هم پیداوار دی د انجیوسپرم. او دین علاوه نټس، دا غوزان او دا کم کلک هارډ سټرکچر چې یو هغې دننه مطلب څه زیړې مړي یا څه فروټ پراته وي، ډرای فروټ، نو هغه هم موږ ته د انجیوسپرم نه میلاویږي. دا خو شارټ کټ خبرې شوې د انجیوسپرم نه موږ ته چې کوم فوډز میلاویږي. دا یو څو مو ولیکل، نو تاسو سوچ وکړئ هر شی چې موږ ته بوټي میلاویږي هغه زیاتر د انجیوسپرم نه موږ ته میلاویږي. د دې نه بعد بیا فایبر دی. د فایبر معنا اصل کې دلته کې ریشه ده، او ریشه مطلب نری نری کچي کچي تارونه. نو د دې انجیوسپرم موږ ته دا نری نری تارونه میلاویږي، دا ریشې موږ ته میلاویږي. دا نری ریشې بیا موږ ځان له دې نه سیلیان جوړو، رسیانې، سټرنګ یا نری نری تارونه ته هم جوړولی شو. بیگز، مختلف بیگونه، کلاتس، کپړې یا کم چې دا کتابونو کې د پیپر استعمالي کاغذونه، دا ټول پیپر وغیره دا موږ د انجیوسپرم نه موږ ته میلاویږي. مطلب دا موږ له نری نری ریشې راکړي، هغه ریشې نه بیا ته ځان له روز جوړولی شي، سټرنګ تارونه، بیگز، کلاتس او ایز ویل ایز پیپر کاغذونه. دا د دې انجیوسپرم پیداوار دی. د دې بعد بیا آیل دی، موږ مختلف آیل استعمالوو. هغه آیل هم تا ته د دې انجیوسپرم نه میلاویږي. مطلب سنفلاور، د سنفلاور نور فرس چې کوم بوټی دا ښکلي تیل جوړوي، هغه تیل تا ته د انجیوسپرم نه میلاویږي. ماسټر آیل مطلب کومه چې شړشمو تیل چې موږ یادو او ډېر عام استعمالیږي، دا ماسټر تیل چې تا ته میلاویږي دا هم ستاسې انجیوسپرم دی. سویابین چې کوم بوټي دی دې نه تا ته تیل میلاویدلی شي. او د دې هر تیل ځان ځان بیا استعمال دی په مختلف شیانو کې، دا موږ د انسان لپاره استعمالیږي. بیا د اکسیجن خبره ده، مطلب د انجیوسپرم کې پاڼې او په پاڼو کې بیا سټومیټ دی، په دې کې بیا فوټوسینتھیسس کیږي او د فوټوسینتھیسس په دوران کې اکسیجن پیدا کیږي. هغه اکسیجن بار ته راوځي او زموږ اټماسفیر ته میلاویږي. بل چې په اټماسفیر کې کوم CO2 دی هغه CO2 دی راکاږي. نو دلته کې دوی دوه کاره وکړو، تاله اټماسفیر ته اکسیجن پکار او هغه تاله د انجیوسپرم درکړه. CO2 ډېر شی جوړیږي، هغه CO2 مته چرته لګي، هغه چرته هم نه ځي، بلکې هغه در دا بوټي راکاږي او تا د ستا انوایرمنټ بیا د CO2 نه بچ کوي. د CO2 ډېر زیات چې د کله د 0.4 نه ډېر ورو پرسنټیج یې واقعي په اټماسفیر کې، د هغې بیا نقصانات دي. ګلوبل وارمنګ ته دا روانې دا خبره، هغه به بیا که خیر وي، دلته موږ د هغې څه کار نشته. د دې نه علاوه بیا اوټ، انجیوسپرم تعالی اوټ درکوي، لرګی، او دغه لرګی بیا ته د دغه نه فرنیچر هم استعمالولی جوړولی شي، مختلف فرنیچر، یا مطلب د لرګي نه هر څه شی جوړولی شي. فرنیچر یوازې لازمي نه دی چې څه ته جوړوي. او پیولز، دغه لرګي ته سیزلی هم شي، ایز ا پیولز هم استعمالولی شي.
کور کې به ځان پخلی کولی شي یا به ځان په یخني کې ګرمولی هم شي. د دې نه علاوه ډیز موږ ډیفرنٹ کلر هم د دې دغه نه میلاویږي. د انجیوسپرم نه مختلف قسم رنګونه دې جوړېږي او رنګونه بیا موږ ځان مختلف شیانو کې استعمالوو. د دې بیا لږه اصل خبره د میډیسن نه لږه لینتي ده، دومره هم لینتي نه او بهر د دې نه د دې بوټو نه د دې انجیوسپرم نه موږ ته مختلف دوایي میلاویږي. په دې کې زموږ سره یو کمپاوند دی، یو ډرګ دی، کینیبس ورته یو کینیبس سیټیوانا دا موږ ته حاصلېږي او دا مطلب سلیپینګ ډس آرډر چې کوم چا چې خوب مو نه ورځي نو هغه ته دا کینیبس ډس آرډر لپاره دا نو هغه ته بیا دا کینیبس ورکولی شي. مطلب ګورې دا یاد ساتي په دنیا کې خوب ډېر غټ نعمت دی. چا له خوب نه ورځي نو هغه ته ډېر زیاتې مسلې په جسم کې پیدا کېږي. نو بیا ډاکټر دا دواني پرسکرایب کوي په خپل مرضۍ به نه خوري. نو کینیبس تاسو دغه لپاره استعمالېږي د آرام کولو یا خوب دپاره. دې پسې بیا بل دی کوک نوم یو کمپاوند بل جوړېږي په یو ټري کې چې د هغه بوټي نوم دی ایریتروزولون کوکا. ایریتروزولون کوکا دی، ایریتروزولون کوکا یو بوټی دی، په هغه بوټي کې ته دا کوکا نوم یو سیز یو کمپاوند میلاوي او دا کوکا نوم کمپاوند به څه کې استعمالېږي د څه علاج لپاره؟ د لوکل انستیزیا لپاره. د لوکل انستیزیا دې ته ویل که فرض کړه د لاس خوږ دی، د لاس فرض کړه خړې زیات خوږ شوی دی اوس مطلب سټیچز لکه ول ټانکي نو چې دا لوکل ځای کې ته نشه ورکړي نو په هغه کې مطلب دا کمپاوند بیا د لوکل انستیزیا لپاره استعمالېدی شي. د دې نه بعد بیا بل زموږ یو کمپاوند دی دا مطلب یو ډرګ دی ګلنټاماین هایډروبرومایډ. دا زموږ د ډیپوډلز ډیپوډګلینرګس چې ورته وایي دا موږ ته د دې نه میلاویږي. دا کمپاوند موږ ته د ډیپوډلز نه میلاویږي او دا کمپاوند په استعمالي کې بیا الزهیمر یو ډیزیز دی، الزهیمر نوم یو ډیزیز دی. مثال به کې خیر بیا چې ته خبرو وکړو نو دغه الزهیمر پر ډیزیز دپاره دا ګلنټاماین هایډروبرومایډ استعمالېږي او دا موږ ته چا نه میلاویږي د ډیپوډلز نه، د ښکلي ښکلي ګلونه یې دغه نه میلاویږي. بیا دلته کې بل یو څیز دی، بل یو کمپاوند دی ټیکسول ورته وایي او دا ټیکسول موږ ته یو کمپاوند یو ډرګ دی دا موږ ته د ټیکسس بیکیټا نه دا موږ ته میلاویږي او دا استعمالېږي په بریسټ کینسر کې. زنانو ته اکثر زیاتره بریسټ کینسر کېږي، د دوی چې کوم بریسټ وي په هغه کې کینسر لګي نو هغې دپاره دا ډرګ استعمالېږي د کینسر ختمولو لپاره. خو دا ډرګ ته چا نه میلاویږي؟ د انجیوسپرم نه میلاویږي. بل یو ډرګ دی کوینین ورته وایي او دا کوینین ډرګ ته د سینکونا سکسیروبا نه میلاویږي. دا یو بوټی دی سینکونا سکسیروبا. دا کوینین د دې نه حاصلېږي او دا کوینین استعمالېږي د ملیریا دپاره. نو دا ټولې خبرې شوې فایدې د انجیوسپرم د انسان دپاره. نو امید کوم چې تاسو په دې اخري ټاپک د دې چپټر پوه شوي. تھینک یو، الله حافظ.